زویا تا غنډ کاره کا نو ته سره په خولې وې دا ګورخه دا غ 34 لیول لیډی دا 34 دا ګور ام کی دا ګور دوستا سونه عزت کوم ام کی ول ستا سره زماسته جګړه دا یی سره غلی دا تاسو غلطه کمنټ کړی دی زویا تا غنډ کاره کا دا ستا خبره ده د وګورم کې او زمونږ خور بارے کې کوم یو کس خبره غلطی کې کنه سلیمان ام کې وګورا تا تور شو ته شي زویا ته غنخ کاره کا هغه ته سلیو خو دل دل تراشه ته تا په ویډیو کال باندې روشه تم ته ما ته کاره کا صحیح ده ته خبره اله کوم ته و صحیح ده وی شي دون عزت ده ما در کو دا زما خور ده صحیح ده لګ دا ریسپیکټ از دکا ستا په دی کوینس مینګ سکو کوم څه کې دا راشه په دل ته په دی لپ کې دل تراشه زو د خپل اډن او زو ته چې سونه گیفتینګ دی کړی دی کنه چغه تاسو درولم صحیح ده زوري نه سونا کا انسان په کوینس پسې کوس ورکی خوډه به ورکی دا کوس دا خوډه دونه سپکه شوی ده دا غي غریب خو پکې څه ګناه نشته ډیره غلطه خبره ده چې ستاسو سره جنگ کنه تا د خلک ته سونا خو د خور مور کنځل کی زمونږ ضرورت نشته ستاسو خور مور غلطي بيخي نشته صحیح ده ستاسو خپل غلطي ده زغي غریبانه ټول ځکه کنځل وکم اغي ومن د چا بس پریدا یاره الله دې ورته هدايت وکړي ام کې دا سلام زوی وعليكم السلام او ام کې دلته موږ ته ریکوست وکړي چې فالو بیک را فالو دي کې سړی او تاسو بیا دا یو خبره کوم چې تاسو د هوست عزت نه کوي موږ په ګفتر سو کوو آ بل نه کده دنیا دي درو دي شل زی او سل ګفتاران زاري کده افغانانو نه سالمه تا خو دې پاکستاني نه زویا نه افغاني دي افغاني خو ما سره خان دي خان او ری دنیا ما سره افغانيان دي دس افغانان دي کنه چې آی لوف یو افغان آی لوف یو پاکستان کنه خو کی دا خو دې چرته سپکه خبره ته په کمنټ کې نه ده کړې خور او مور پیجن بس پرې دې څه کار دې کنه چې څوک د تلان دی ته غلطه خبره لیکي کنه دې به دې قبر لنزي جواب بنور کې شي دا دونه د مال دماغ خراب کړ زویا نو نه یاره زه بس کنځلې نه کوم خو مال دماغ خراب کړ دا کمنټ مکو ته کنه ام کې دې ته ما سره یې صبر وکړه ان فالو یې کړ بس خبره په دې سکوینس کې بلاک پدې سو کوین باندې څوک سکین چې په سکه دې عزت نه پدې سو کوین ته موږ تیری لګو کوین د سه هغه خلکو ته کوین کوم چې درته په سپینو مې مرا ولا لکه غواړي چې په سپینو در باندې شروع شون کنه نو دسي در باندې کوم دزي پس پرې ده ان فالو بلاک پس پرې ده موږ د سرونو رګونو مشته پرې چې انسان له سونه عزت ورکه کنه دونه ته ری ور سره پوښ یا دا چې څوک موږ ته کنځل کې زموږ سره صفه ده کنه چې کوم انسان سپینیتی او د چا د زونه نه چې اخو ته خدای دې سر څنګه وي خیره کې بس پر نه مړی سروالي بروالي وګرځي سروالي بروالي امين چو ګرځي کنه چې ټرکونه دی وي کنه ټرکونه اېته به ته زیل راشي چې صدره خدای در کړو الله دې نه سي والي والي زوي فو امين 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 خدای دې را پدې خوري کې غټ ناسور راه کارا چې په کوم غوتو دې مې سړي لیکلي الله دې پدې غوتو کې خدای طرف نه د سیس په کې راخاره کچ روټه هم نشي خوړې او چې ګوري نه پرته د لاس نه کې